السلام علیکم استاد سنم استاد ہیں السلام جی جنوں جن محمد دے دے خدا نے سن سے لو خدا نے ہے نہ راوی دے جب تک معلوم نہ ہو جائے ساتھ تماش پر لو نے مال لو خدا پر جو نے فتح پر کون دا سر وا دے کڑی اور اجر علی دے تنزل والا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ دی خوشالا و باد دے بابا دار ته چې احسان پروگرام یا بینظیر انکل سپورت د طرفه تاسو ته مدد ملاویږي د حکومت د طرفه احسان پروگرام والا د مسل خیال ساتي او نیر علی راقی او د بینظیر والا برال راقولی تقریبا 2017 کې بندی شوي زما کور والا خپل ورور د لفظ مار او د ورور ورته دی چې راغه کولی دغه له بولوم مریله ګوره خو خدای د هغه خفي دا وی په وجه چې دای بیا لاله دا غل په شو دا په دې کوم سکیم والا دی وته ستا پاسپورت دی چې تا دا پیسې دی باندې دا دا ورته نه تر دې وخته په چا یو که سم نه وایي الله دې دومره محتاج دی نه نه چې بس یو الله ته حال معلومه دی چې څنګه جون څنګه دی څه کاروبار څه روزګار موزګار کوي چې سم چې کله نه 2004 کې چې کارخانوں تو بدلا کار اغم دو مارا شوی دا اوز درد دو مقدا دا سنی تکلیف دے وقت دا سم رو مارے دے دا اغی عمر دے تقریباً 18-19 سال نو او بس آو ہاں نو دا غرنگ سے بل تر پتا سر دا غا امداد یا سر غا چا سنر کڑے رام شم مالا را سر کی خواب پاچ سن سر آشی با دمون دا پس اطلاعو کی اللہ علیہ لازمین اور قدیر دے او صدا سے صداقت سے توقع سر حکومت لل رہی یا سا کسان لچ کم کسان صاحب استطاعت والے وی او نمبر دار چا نا مخیر حضرات نم تم سوال دے عظیم دو وقت چ نمبر دو کی پرورش کی تم تو پوس پختن او کی ان شاء اللہ سے مدد کی اللہ وہ ولا عظیم نم نا اللہ وہ ولا فی ولا تو جو ہم کو محتاج ہے ان دی شی تو کتن دی او اللہ دی حکومت سے ہم خوب جو بس زمن په حال باندې بس راهم کو نو موږ ورته یاد شو درې سړیو بیا خو مختار سړیو